د پاکستان سپریم کورټ بار پخوانی مشر وکیل قانون پو او قامپال سیاستوال عبداللطیف په پریدی باندې د پیښور های کورټ په باروم کې یو تن ډز کړی او وجلې دی. د پیښور پولیسو ایس ایس پی اپریشن کاشی په باسي د پیښې په اړه مطبوعاتو سره په خبرو کې وویل چې عبداللطیف په پریدی د پیښور های کورټ باروم کې ناست و. عدنان سمی اپریدی نومې تن پرې ډزې کړي او ژوبل شوی و. هغه وویل چې لطیف اپریدی چې روغتون ته وړل کېدو نو په لار کې جون د لاسه ورکړی دی. هغه زیاته کړه چې ډزې کوونکي تن پولیسو نیولې او د پیښې پلټنې یې پیل کړي دي. د پیښور د لیډي ریډنګ روغتون مطبوعاتو سره په شریک کړې شوې خبر کې ویلي چې نوموړی وکیل روغتون ته په مړ حالت کې وړل شوی او هغه شپږ ډزې لګېدلې دي. وزیر اعظم شهباز شریف او د پیپل ګوند شریک مشر او پخواني صدر سیف علي زردار او ګڼو نورو کسانو د لطیف اپریدی وجنه غندلې او د افسوس څرګندونه یې پرې کړې ده. لطیف اپریدی چې په لطیف لالا یادو قانون پوه او پښتون سیاستوالو نوموړی دا وخت د ملي جمهوري غورځنګ مهم مشر و. نوموړی د عوامي نېشنل ګوند د خیبر پښتونخوا صوبې مشر و. ستر سکتر په اوږدو او د قومي اسمبلۍ غړی خوم پاتې شوی و. هغه د پیښور های کورټ مشر او پاکستان بار کونسل شریک مشر خوم پاتې شوی و. د ویکیپیډیا تر مخه نوموړی په کال 1934 کې د خیبر ضلع په تیرا کې زیږېدلی و او په 1986 کې پیښور کې ماسټری کړې وه. هغه بیا د وکالت ډیګري ترلاسه کړې وه. نوموړي په کال 1991 کې د غوزبخش بزنجو په مشرۍ پاکستان نېشنل پارټۍ کې شمولیت کړی و او د خیبر پښتونخوا مشر ټاکل شوی و. او کله چې نېشنل پارټۍ په عوامي نېشنل پارټۍ کې شامل کړی شوه هغه بیا د صوبې مشر جوړ کړی شوی و. نوموړی د پیښور های کورټ بار مشر او د عوامي نېشنل ګوند د وکیلانو د څانګې مشر خوم پاتې شوی او 15 ځله د پیښور های کورټ مشر جوړ شوی و او د وکیلانو په تحریک کې مهم کردار لوبولی و. الب خان شیرپو، دلبر نیوز، پیښور.